मेरा जी ये जबरदस्त लोकेशन है। دا باغ ډیری کاله چوک دي کوم ځای باغ ډیری با دې میا دا دې باغ ډیری څنګه دې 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 څنګه دې پینوراما چڑھائی رکھو دے دل بغاڑی والے میں تے ایڈوانس کی کس کا منا جا جا کیج کیج درس بے اور دا عمر ہٹ چڑھائی نہ دے نا تو موڑے وران نے او اے ورے نو ماتے چلے رکھ کے دے اور دے دشا تے پروت کرا بابر باندې چټ او را موټر سیکل چې نه هغه باندې خودري کسان نشي خته نو بس خېجو کوزيګم یې خسته علاقه ده دا اوسې مرغو هغه ته یو بيبي چلا هني دی اوري او پیدل پیدل خطل دي په دې غونو باندې لارا را خورشیده لگا ویو دی ویوز مرانی علاقی دی باران داوڑی را صفحه ایج دیوبا دیارا دا بدی که شک که او کنا وین تو دار اسکوبری دین تو کلیئر ایج دی ودا قدرت تا ګور دا غټ غټ غټان دی ی خړ براوړی آیا به تیر او بو دا وبا خاور مور به تیوړی غټانی رخ کړه کړي وره کی نارم کرے ختیز دی موسم خدے نو گرمی اچھا تو میں نے کی رک جا او دل دیوانے او بھائی سنگ دی امرداری خا پگا پھر بوڑ ہے
أو داس كوار أزاي جدا من سوكو. تا تايم من كنا. تبغى تزرع أصلاً؟ لا جمعت. ما شاء الله ديز يا غات غات الله قدرته ها عشان ناخذ شيء ما ادري كيف قال يا امبريلا واتر بارك دیزی نخوی واپسی وکرا وزو میادم بازار تا واپسو و بیا زو اخا میادم پی پی بی سی اوتل تا دا باشا اولا چینه نا اخاستا او بایی دیاوری دا میادم پارک ته اور سیدو می ادم سی شهر دا پی ٹی ڈی سی ہوٹل تا دا والے خیسا خیسا وریزی او زبردست وادیانی دا غی غرونو په مینس کې په لمنو کې دا مزیدار کورونا او دا پکې شہزاد گاندی یو پکې زام یم خیر دی پی ٹی ڈی سی وسه مطلب دی دا پی مطلب څه دی پاکستان شو او ٹی مطلب شو شو کنه ٹی نه دی ڈی بیا پی ٹی پی ٹی ڈی سی ٹی مطلب چی دی کنه مطلب چی دی ټول پاکستان ټول او ڈی مطلب خلق ہے موجود یم په میادم په پی ٹی ڈی سی ہوٹل کې تاسو سره ویډیو شیر کوم داسې ونه مړي مزیدار ایریا ده دا ښایسته شین چمن ده دا پی ٹی ڈی سی ہوٹل ده دا ملګری راغلی دي ناستې ستړي دي سفر یې وکړو چوچونو کې تلي دي بره وړه اوبه نه چای وره چای آرډر کوو وخلي نه دا چای او الوګانو چپس دا چارج ختم شوی دی ها ملګرو نو ویډیو به مو خوښ شي زمونږ سفر چې دی نو بس دا ځای چې دی سفر خو نه دی ختم خو ویډیو به دا ځای ختم کړو او موبایل کې چارج هم ختم دی ان شاء الله چې په روان ویډیو کې به ملاقات کوو او د هغې پورې خپل خیال ساتئ د الله په امان.